السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہوں میں کشیاں سے وعدہ کرے وا کہ زے فزاب نہ کرم زدی بہم بولنگ تھا فزاب کھے ڈیر کرما خوب میں بخش اللہ بخش لے رسا ہوش تلے سلام اچ ہوئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم نو کدہ ہات السلام علیکم داس ما دے السلام علیکم دا خور زیدی دا خو مولی دی نه فون را ته چپا کوي الله جی دایا ترته وکي ام زارا سلام اچوا سلام سی هاي ما د ورور لور ده شرمیږه یا از ما د ورور زوی دی سلام اچوا سلام دې را خبرې نه سی کوله او دا زما د زړه سر ده دا په ما بیخي ډېره ګرانه ده زما د ورور لور ده دا افغانستان وعلیکم السلام دا افغانستان نه دی دا افغانستان موټران نه جي چې ګره به یو موټر کې تخته سي پولیس والا کې فریجه الو کان ټوله د خان ماما سره کښېني او انجونې د زما سره کښېني الې ورسي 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 خان ماما ناوخته دی دا دوه ساعته کېږي زما ورور ته انتظار یو نه پوهېږم چې دی څه شکوي ته خان ماما سره کښېنې اوکې ګو هر ځي یو ساعت یو نیم ساعت بعد په موټر کې کښېناستلو تر هغو چې دا ګرده مو تیارول او زما ورور د کوره راوتی Thank you. Have a great day. Thank you, you too. Kushnyano gori Zoha, Zoha da khoda ras motor di zui. Kara kara, tanyanyana chumune uli kawi. Ah. Ta dona zahmato bad che raur se dulo wa address at ya drenim sat intezar di khalak palain ki uta walar je. نو موږ هم بالا ورسره ووتلو د یکشنبې بیا ورځ وه زما ورور هم کور ته راتلی او زه هم بلته کور ته راتللم دا زما د مور د کور سره دی دا ځای نو امیدوار یم چې که بل وخت ولاړو بیا به زه مکمله ویډیو جوړه کړم او بیا به پوسټ کړم او کوشش به وکړو چې وخت چې ورسو په لاین کې وخت چې ودرېږو چې بیا درې نیم ساعت انتظار نه یې هغه افغانۍ چم مو وکړي بس عکسونه مو سره واخیستل یوازې دومره تکلیفو زحمتو باده چې ولاړو وایي درې نیم ساعته باید انتظار وکړي بالا بل ته سره ووت یوسفزی ستاسو پارک کې لکوم ښه ګوري دا هوا سره په پارک کې مو لکوم د بازې وکړي شکایتونه مو رانهسي ښه زه مو یوارې بازار ته بلته راځم سمه ده د کوچنیانو وسات دی ښه چې ماشاءالله یو شپېته دي ماشاءالله ځي ولاړ سي کوچنیانو مې ایله کړه په پارک کې زما د خور سره زه بلته راغلم د مور کره چې یو څو ساعته د مور سره په ارامه کښېنم د ورور زوی مې راوستې هغه بیده دی خوره کوي ماشومان په هر حال خوشحاله یې پارک ته مې ایله کړه په پارک کې ښه بازي سره وکړې خپل د ماما او د خاله د اولادو سره بس په دغه کې د دوی خوشحالي ده په ډېرو کوچني کوچني شیانو زموږ ماشومان خوشحاله کېږي یوه خبره کومه دا زما دوستانو ته چې ځینې وخت باید د ماشومانو سره موږ هم خپل ځان یو ماشوم کو او باور وکړي هغه ماشوم که په زړه کې ژوندی وساتي دغه ناجوړیانې نه چې دا عصبي ناجوړیانې دا ډیپریشن سو دا انزایټي سو دا پینک اټیک سو دا شیان به هېڅ نه پېژني که هغه ماشوم په زړه کې ژوندی وساتي نو زما دا خبره به همیشه په یاد شي ځینې وخت زم ځمه د کوچنیانو سره بالا په دغه زنګو په دا شیانو کې بازي ورسره کوم
شنیانو در زیچ بالا کورت زو ناخته کیجه یوسف بالا کورت زو ستا پا لاز که چیش چی؟ دامت موریم آوا مترکی آه مورا آوا پیسه در کری چو روپیه در کری زی آوا دو سوا دالر تا خزماس پیسه داره یه حالا رئیس بو کورت روان سو سبا بیا دوشن بیاد بیا کار شروع کیره بیا دشبان مصروفیات شروع کیره خوش شکر الحمدلله پا هر حال بنی باید مش شکر ادا کو